عايز شاب يا يا مجرد جان بيبر مو ده. هنوني هابرين نكو زرقيا عندك طب هو سوغا طب هو سوغا وريكا كده قليل ليتس سي بو قتل ماي كده سليم كوكو دي وقت ايه زما تم غورا تم غورا ستر غستر كو كيراتا غوري ستر كده كيرا وا چوا ملك سي ستر كي بيريچا يا رب ملك سي بدابر تو كي دادو بدا سام خليلة والمخرة خليلة ودي غيم با وچه دي وغيم غل مخرة دا پستاخ منا وغيم تو ملاقلي خليلة با وچه دي وغيم بزيه ماغا ديگا سليم کو بزيه تاويلي تا مو پا كويلة بخطو پرا در ولن کنا خدا دوار تاويلي مو ياده کم ده تا پر خوطشتا تا وخيا ملاقلي بس تو ملک سي پاني مو بشمير کو مو مو قسم ده دا خليل دا ملک ناس ده زكا زغليم آه ما قربان دا زكا ملک نست ملک نست کنا دا سب ترخي گدنا ملک تا زي احترام لارم مالک مالک از ست اړ عزت کوم تا نه اسی جار قربان شم خدا خلیل نه دړي بي زي غني کې کوشي دا مالک صاحب څنګه حالات ورکی کی دلایم دا ګور ما بار بار دوه مالک صاحب څنګه غاټ واټ ورکی کی دلایم دا غاټ واټ وګی دو غاټ واټ مانا ما مانا ډیر افهم نه خلیل مانو مالا بس هغه نو مالا مانو مالا څه شایل و نه غاب جوړ ګور ته د دوه نوی نظامونه تاسو په مو پکې ویلای شي والی په کې ما ولې اچي والی سرستر شو ته والی سلیمه والی ما ورته بدنامي والی خپل ځان ما ورته سل ځان نه پریدي ملک صاحب دادي امزه دادي هغه کې دادي جلي یې سي بيزه ته ورته کچې نه شي اچولې ان چې کچې ورته واچ افغانستان په سر ما زه ورته چوما اچو زما په سر ورته واچ دا خبر نه کړ دا ټول ما بس لګیا دي تا پس لګیا دي کنه خو جواب ورک کنه دی خلیل ته جواب نشه ورکو لغه خلیل ته چپ سره لګم په د پلیشمنت کو چې گیم وین شي موږ بده کوي ملک نه په ملک نه ولا کا بالکل پنیشمنت نه نه ملک ته پلیشمنت پنیشمنت کوم پلیشمنت بازار کوم وای ملک کم یو دی لګي خداستر کې لګی راواډا وا زه دې خبره ولا دې اسی اسی ملکا ملکا ستاستر گیو دستر گیو شانتی دل دوان لگران از دیشه راجو شا تا ہو گره یو شانتی دی خواه ملک سیم ملک شریف ده ملک لکم دی چام کرده ده تسرا با کیلم کچر دا پا کئی وی کنا تول پا کئی خلیل سر نشتا کلیلا ڈانس پکې خان خاصې وکړه تاسو به ډانس کوي ډوړه بډ ډانس کوي یو نه ډوړه بډ ډانس کوي بیا به تم کې پکو ملک ما ته نمبر در لګلې دې ته صبر وکړه ان باکس کې چیک کړه پکې ملک صاحب دې په نمبر دې یار تفرید غزما دې کار دې نا ز خلیلہ دما چې لمبر راوستا ما ته راوستا ما ته پتا نه لګي ملک صاحب زه پتا اوس ته نمبر درو لګم صحیح شو نو را خو موږ خلیلہ کرا کیو دا اسلام آباد کې ویل لري سره خو خامہ کرکت در زم ملک کرکت به در زم دا به کرکت در تی نشته مشکل خاطر خاطر کامرانا تما ته پلی کامرانا تما ته پلی وکړه قسم دې چې په غوسه کې ده ملک صاحب غزال یا خطر 1000 پلی کا بیا زما خبره ته ګوره خالي هیڅ کې خطرې خطرې دې کور به تا ما زاپو ما ګرانا و ته ته لاړو تیر لړو هغه د خندان او یریدو د ملک خندان او یریدو بلګه بیا به روخ نشته مشکلې لکه چې نت خاطر نه تو څه خیال نور زینو کې نیم خبر حالات ٹھیک دي سنشته اوس فلال ولی نشته دا خلق دي نو کې پراته دي حالات ٹھیک شي مړه پاکستان حالات کله ٹھیک شوی دي خو بس حالات دا موږ په ملک باندې راکمو
آمين آمين يا رب. بس سوي دي شو ولا كلك رخو زم سوش كوما دا عرصة بس خرس را خرس كما بس بار وطن تلاشم وبيا ما خبل وطن خبل وطن دي سو وي سڑي التبا ما غا قدل تخو كم سكم دا دي چه ممتا فايدة خود دي التبا بيا كارونا روزگارونا يوشي بل شدل دا خوخ مسافر خوم سخت شه ده کنه ملک انتظار ته سوي څه غف خونه ده ملک په هر چا خپل وطن کشمیر ده په ما کشمیر دی لوا غرګړا ګنا وطن خو وطن باز په سفر تا سفر ته لګړې سرګي کوي ملک صاحب ملک صاحب بس چې مړم شکن خپل وطن ته دی راولي بل دا دی چې پر دې وطن نه خپلېږي لیکه ملک صاحب زده پدو شینو کې نشتا نشتا کې ملک په بچي نشتا په دالري شین او خو هم ځا غلې شو ته خو غټای ملک په نشمنت از ته کم نشتا ته خلیل چپ شدا غپ لګي یو دوه نه پس کې تل چپ شمو خپل مس کې پر دا غما سر ته لګي دا بس ما ته وګوره خلیل ما ته وګوره اغه ملک چې کم نه صرف ما زما سترګو ته ګوره ما دا غوښته او زما په چکه خوخته د ملک صاحب خندا باندې ده هات دی ملکا ملک علی کلیل تا پاتا د زده په پلاس منټ از مش کوه سباون د سره کول زدا د سره کپ لا کو دا شای نه مش تنرتی زما لکه تا وستره پیه ګان سیدو دا هغه ته خلیل ته پاته دو چې زه سباون دو ګلزاده دو فضل دو تو سره ګپ شپ لګوم سره بار شپه کسان شپه ګلان بلا لګي ګایز ما سره هم کلنا کلین بو کې ګپ لګول امبر را سند کړو شپه ګلان ګای شپه ګلان شپه ګلان سره کسان یو ګلو ولې دا غشن دبل درې ګل درې ګل درې ګل ګایز درې ګلان نو درې ګلان نو ګایز درې ګلان نو لوی بچي ولا الله زه په پد تھینک یو لوے بچے خالی لا اور تا دا منے پے مراد ویلکم لو فرکنگ مننا ڈبل کتے کے تا تا وا کے دا جاڑو گروپ تا نسی پوی نہ شو ملک صاحب اے تا وا کنزلو والا گروپ تا نہ دے اے اے مل دای ملگری اور تھینک یو والا گروپ تا نہ دے نسری ویلکم نسری ویلکم اسف مننا ڈبل کی پلے کے گائز ڈبل کی اوبل پلے کے ڈبل کی 5000 صرف 5000 صرف 5000 گائز ڈبل ڈبل کی ڈبل کی پلے کے گائز ڈبل کی لوے بچے ویلکم خبر ماستر دین بو کو وے اغا تا سر دین جار سن تا نہ ہو گزارے گی خلیلا نہ ملک سے زے والا نظر گم دیو نہ پڑن تو خوشان سڑی تو خالی کی علی تو کو بوڑا رے ملک چتا ما نظارے گی بس دما دے پارا ڈیرا دا میرا ونی شکر اوے سلیم کو کو خیال کی کنا مودی او بل سر میچ لگے دل دیم نائٹ کی لائف تے زم نائٹ کی لائف ہم چکا او بالکل نصری نصری فیل فو نصری اولا یار گائز گائز 5000 خو پورا کینا گائز کو کو 5000 پلے کی سید خان پلیز سید خان زڑگو پلیز یار لیڈ ور لور کی سید خان رسید پستانا کڑا لوی بچے پلے لوی بچے سغڑ گونتے راول قربان گڑ گونتے پلے لگ زور تو کلک زور بزو کم سنی نرسرے نرسرے لگ نور سنائپ نہ کہ کو کو خو نرسرے ارس سنیپ سنائپر سمو اگر نرسرے نرسرے سید خان سیدا سید خان لیڈ زڑگو وہ ملک سے مراد پلے کن مراد چس در سری غٹ پلے کن والا ملک سے تب بوستا واقعی پاکستان سے فولو بیک میں در کو نرسرے فولو بیک میں در پلے پلے کن پلے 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 کو ابھی کدھر گیا لیتا خان ماباس تو کو سلیمہ
خان بابا اوسس لاړو ما دوه گیمونه وجتلو ما ملک صاحب اما درې گیمونه وجتلو سيد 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 لي سيد لي بلاي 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 قربان سيد بلاي ملک صاحب خرج دې نه غاړي بلاي مراد بلاي مراد اسف خان بلاي لوی بچا بلاي سيد پليز صرف ون میچ سيد ون میچ سيد ون میچ خان بلاي یار اخر کې غټ بلاي ما ته غټ سيد 2000 ملک صاحب داد غلطی تو چہرہ سے جرے گی مراد خان منا نا جر گیا مراد جان منا نا خلیدہ کھو پمو منا سے گروندہ یار نبی امی کی کی منا دا سے چا پولیس والا افسر غوختی دی چے پتو نے گروندہ والا ملکا والا پتا گرونولے کے دے دا چال کی کیوی سائی دو لیما دے چوالی دو خوالا کا پا دالی ما آلا حمزہ جگ شوا گٹے گا کوکو تمنا را کے بس آلا او بدن تالے کا ڈانس وکا غوا کا سیدہ مگریو او مائی گاڈ مگریو ڈبل ٹیپ کھائی لیڈ را دوسرا کشابا آلا پینشمنٹ کا ڈانس وکا ڈانس دویم دویان دا دے چو بدن تالے کا دریان دا دے چو پنزم اور چیو خرا مرچکی مرچکی زنا خورا مازنا مرچکو والا نیما بیا چی شو یار خدا سے وقت کا چیتا گائز ورک ہے کنے ڈبل ورک ہے گائز پلیز پلے کئے پلے کئے صحیح دستر ڈبل کسی دستر مانا خو ملک لارو کنے آغا خان بابا لارو مانا کو سر خدا سے کلا کلا گپ لگا ہاو مننا ملک سیف کے گورے دامی واورا اس نمی دا واورا بیسٹ آف تھری بیسٹ آف تھری دی یہ سر تا دے گورا بیسٹ آف تھری نا اس دفلا دے وقت سوال جدا وی سامی کو سر تا دے گورا لگا بیسٹ آف تھری وی پد بوکے اس سے بیسٹ آف تھری بیسٹ آف تھری ز پتہ ہے ڈانس کو گورا اس تخت درنا مالا ملک رہا ہے گاندا ما پہل نہ ملی او ملک ما تے پنشمنٹ رکھا سنا سنا کس نے درنا ملک کا کون من اس یار سے یار خلیلہ پاس ڈانس کو خلیلہ پاس ڈانس کوا خلیلہ خلیلہ پاس ڈانس کوا خلیلہ پنشمنٹ بکے یار گرون یار نور سے کوا سلیما اے سلیما ملک کا ڈانس نہیں وچ لو ڈانس کوا 50 روپے خلیلہ پنشمنٹ ورکا خلیلہ پنشمنٹ ورکا آوا نا خلیل بتا ورکا خلیل سر تا سر دے ما ملک سر دے ورکا پنشمنٹ ورکا لازمی ورکا پنشمنٹ خلیلہ میں ڈانس کو بے بغون شاور کے او دیم پنزمر چکی با خوری او دریم ڈانس پکے ٹول ڈبل ٹیپ کری گائز شش ور ڈکر ٹول ڈبل ٹیپ گائز اور خلیلا ایون ان سڑی زڑا خیال کا بس تے کنا یار دا خود زڑا خبر ملک کا سنگا ملک ادا میں واورا ملک ادا میں واورا گرے تما سر غٹ بات کی نا اے باسنگ ایک اور کیسلی متی لو گیدلی مسرو دی ہاں نا نا مزا پنشمنٹ بو کا خلیل تختی بیتا بی زتی دا خلیل تو مرور سے چل دتی 7000 پورو شو دیکھ پلا 5000 ویلیو حمزہ غلطی کے پنشمنٹ کیوں کا حمزہ سنگھ غلطی کو وہاں پنشمنٹ کیا تھینک یو سید خان پنشمنٹ کیوں کا غلطی کے دیر غلطی پنشمنٹ کا ڈانس تو پاس خلیل پنشمنٹ کو میچ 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 مننا سعید زئی شاہ پاسا پنشمنٹ کو پاسا
ولا بس توب 3 بس توب 3 دي دوا تا ورګه تا چې دماغ زنه منم زنه منم باسه بلش منکو باسه بلش منکو دوه ګمو واکړو کنه هغه دی 4000 لیډو یو کړی 2000 لیډو ها دماغ ته مت دی یلی دی 4000 بس توب 3 بس توب 3 باسه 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 کو تا دی دا یو څل ورو زرو تا ور سوا 4000 ته دی دای ور سوا شټه کوي ګایز نو زه خو در سنگل کې لیډر کوم زه خو لیډر کوم زه خو نه یاري ګم پاسه بلش منکو بلش منکو ګور نه کې پاسه بلش منکو خلیل اسټ سټینډو کا خلیل اسټ سټینډو کا پاس سټ سټینډو کا پاس شا پاس سټ سټینډو کا پاس خیر سے کار کو دا غن دراو بس خټه دوخه ملک صاحب ملک صاحب پاس بلش منکو نا نا ملک تا ته نو مدا دې ماته نه چا کمنټ سو کو هغه هغه مي وي ملک زدا سکس نه خو سو خا دې سو خا ملک تا نه مينو خله نا نا ملک سوري ملک ما د کمنټ سا غو لغه مي پڑھاو کو ملک کمنټس مي پڑھاو یله کپل شمنډو ک کنه ته پل شمن نه کې واخ واګه تا پین شمن نه کې پین شمن نه کې تا دې خپل شمنډو کوموري ته دا دکان سمو ته غره ته لا موږ نورم په جګړه اړه کاکو دا څو په خبر کې واتس اپ نمبر دا کم یو کما تر ملک صاحب واتس اپ هم دی نمبر ملک صاحب ملک صاحب چاته ملک صاحب چاته ورنکه ښه چې ډیرم تاسو سوال نو کې خبر ځای ما په گیم لو غور کوو پلیز ملک صاحب تا په پنشمنت ما کوم زه پنشمنت دیونه کوم ته ما کوم زه پلیز زه پلیز زه بس پلیز نه زه غواړم فالو کا زما فالو کا ما من نه خلی لاسه ګراند یار خو زه هم چا څه وایم په ناګه څه په چانل ګورو نه کیو ملک دا یو کو سلیم زما په گیم غور کوو چې پنشمنت به بیسټ اف 3 کو صحیح دا دا سره تک دا کلا نه زه دا سپیډ چیلنج را لګا سپیډ چیلنج سلیم زور تک و پلیز مړه ما ته خو سٹارټ اول ګفټران نه سي زور ما ګفټران به کې زور سنګ وکم قربان صحیح شو زبس ما ته صحیح قربان کوم ویل غټ پلی کوي 500 600 کسان ټول سید فالو کوي دلته کینې په زخو زخو قسم د ملک لره غلې هم زه کوم گیم ته نه هم راغلی نه کوین سره راغلی زه ملک ته راغلی وای ملکا زبس کوما په ملک جوړیو ګایز دا شان ډبل کلو کډب ایګور اخته بل کلو دا ور یو څو نه غټي دا ملک ته دانس ګوري ها اوا صبر شوري ګس ګایز دا ملګری دای باید ونه وګټو ملک صاحب یار بیخی جام آنا کے ملک صاحب ایک دال میں کچھ کالا کالا ہے اس کا خان لالا مننا قربان ملگاری چوائی نگا تے انزو مننا انزو مننا ملگاری ڈبل کی کوشش وکے چیش وال ملگاری تلر ویسا وکا سنے لکا جو کمی ڈبل کے پلائے وائی تو سنا میں جار کے نشته دا ستری ژوند کاجه دا گیم وګټي احسان ټینګ مننه مات خان مننه خو ما هیڅ انتظار به ورته ما دا گیم دا ودم وګټو والا مر دې بچي چې شمړه دی و بچ محمد الله و ملک صاحب لکه چې سوچ فکر دې بل طرف کې وي یارا کاکو ته سوچ کې روړیا مو ته پاتا لګیږي چې کوکو ته سوچ کې لوړی خو نه پیګان چې دا به وي سیف فالو بیک من درګو سیف سیف یو ورن دې پلی وکاس فالو بیک وایا ما ته فالو بیک سیف پلی سیف پلی سیف پلی سیف پلی سیف پلی ملک صاحب شپ لګو والا چې دا کوکو د فوای د سره بډیګا ټون وای کنه په سان کې ډوډا د سره ګرځي دا نا اورور مو ته بډیګا ضرورت نشته تا نه یوه من پسند نه نه خیر مو چې دا څنګه وچ چې دې سټه تارا پر نه ولي نه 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 زما من پسند نه مو ته د جنزان نه کو دا څنګه وچ سټه تارا په دې ولي به د جنزان نه کو خبر ده وي لا په دې مسه یو ردا لا دا مسه جنا دی وره محمد پنج کے پلیز پنج کے ون میچ پنج کے پنج کے حکم پنج کے پلیز ملک ملگرو
اخيري واخيري واي مجرمه چرته به مجرمه په میخو کان تیر شو جار دي شام مجرمه بچا ته در ته جنداوي مجرم ګل دا ولي لاړو کوم پلاسمنت ورکا اده تا یو نه بیسټ اف 3 دی بیسټ اف 3 دا څه ګرځر شو السلام عليكم مالك شيخ السلام عليكم مالك شيخ خليل السلام عليكم خليل وعليكم السلام مخر ولا وا يا رب خليل يا خبر غرا كون غرا ختم ماني وصاري يا داي كي باك ولا يدار ولا وا چرت نسيا يا داي يا بلا غرا داي خليل داي غرا داي ما يرا خليل خسائي ملك صاحب ايش شي كو بنشمنت كر كو بل خلول واغا تسparai ایتا سو کوشش کوم تاسو باندې خلل خلل سره کې شي ورا شکر ده خو ملک صاحب تاسو ګپ لګوي زده نه لولا خلل مو ته خلل مو ته خلل کو کوی ورخ کې کو دا پکما خوشاله کی ستا په واده خوشاله کی زما واده لا نشته ا تا چې ته کله اس یو زر شیرونه ولنو بیا په زما واده و ته د زایستر شنا زر شیرو ته بو بیا بیا به راځند خدای کوریغه وې نو کنه ها څه کپتې سر لغه دا ای سره د څه غپ لګولې هغه خو ته خبرو تم نه پریخي چا سره دا دوه چې دی راخي جوړلو والا دوه دومره ګاډ واډه کیږي زې والا کنه بیا رو اخلم بس هغه خيري ورو زلاند څه ول دای چر ورکه د غم زلاند شه به خې دی پاته لګات د ورکه دو وې پاته دی لګي هغه هغه ته خبرو تم نه پریخي ما ویراشه کلیلې چوب کړې دی واو سمره جلات دی نه خو بیزیا بیزیا غږی نه بیزیا نو ځاور غږی دای شم نه خو ځه خو یا انټرتا گزارا کا ولی الله ولی موډ خرابو ولی ولا ثبوت انټرویو وا وخی ا دې په ځړه کې خاخ دان څنګه دستا آیا ولی ولا موډ نو خرابې غ انټرویو وا انټرویو دروغ تل کسون ول دروغ تل زر پنده سو کسون دروغ تل چار اوغستو تا طرف ته دروغ تل نن بو وخت په پنشمن کې ډانسر تا کې ماهي نه نه پنشمن ته داسې مو وره بیا څو وایم او دا ډانس پنشمن خلک یې هغه پته دا څو وکا چا چا یو څه لوګ لور کوي ته مال راکې ایو پنشمن مې دنه پته دای داسې لګا لوډه شه ایو پنشمن می در باندې پاتې دای نو پاتې و ولا دې نه پتی وی میچ مانس کې کټ شو کنه ها میچ مانس کې نو کټ شوی